ملګرو زه راغلی یم سبا ته د ملیشیا یو صوبه ده سبا او دا ښار دی کوته کې نابلو دلته کې زه میلمه یم د زاهده مردانې که نه زاهده او ډېر ښکلی ځوان دی ماشاء الله راغلی وو زاهد راوستی وو راجا نومې دی راجا ته د کوم کلي بونیر شلبانډۍ دا د شلبانډۍ د بونیر دی او دی سره پوره یو ټیم دی او د رحمت شاه ساحل صاحب هغه یو کلام دی وایي چې مړی دی هسې ژوندي مه ګڼئ چې د ژوند غم په ټنګ ټکور نه کوي نو دی د ژوند غم چې دی دی په ټنګ ټکور کوي زه ډېر خوشحاله شوم چې دی سره د ټنګ ټکور هغه آلات دی رباب دی باجا ده دوپړی دی او ښه ښکلي آوازونو والا سرم دی نو زمان اکثر خلق تپوس کوي چې یاره دا ټنګ ټکور ګناه دی او که ګناه نه دی نو زه وړمبی راجا ته ویم چې راجا دا ووهه اوس په د راجا نه تپوس کوو چې زمونږ کوم مولان په دې باندې د کفر فتوی لګئ د ګناه فتوی لګئ چېره دا آلات موسیقي غږول د ګناه دی نو راجا تا دا باجا وغږوله په دې کې تا چاته کنزل وکړو نه جی دی که هما کنزل هم نه دي کړي او دی که هماره چا بد هم نه دي کړي مونږ ټول ورځ مثال خپل مزدورو کو حق حلاله مزدورو ستړي شو بیا چې راشو خپل مونږ اوداس هم الحمدلله کوو او چې ډوډۍ وکړو د هغې نه بعد مونږ یو ګھنٹه یا نیمه ګھنٹه ځان خپل پروګرام وکړو په دې باندې خپل دغه وکړو که نه اوس بغیر کې دا نه په فیسبوک کې بلیږي او یا په چا پسې کنزل ویل کړو یا په چا پسې بس کړو نو د هغې نه زه وایم چې غوره دا ده چې لکه مونږ د خپل دغه ځان نه وکړو ځان مشغول کړو نو د هغې پردي بس نه به دا غورئ چې په بل پسې بس کوو دا تا چې دا باجا وکوله نو دا دروغ دی وې نه دروغ خو نه دي که نه دا قتل خو نه دی نه چا د قتل نه بالکل نه ها بیا دا غلا خو دی ونه کړه چلتا نه نه بالکل نه او زنا خو دی ونه کړه کنه زنا خو نه کړه نه جی ها نه تا چاته د زنا بل نه ور کړه په دې کې چاته د غلا د ډاکې د قتل په دې کې ما د اوسړي ته د مینې اسخار مې وته کو د مینې بل نه دی ور کړه بل نه مې ور کړه چې بي لکه دا لکه زمون پزله کې ک ګوره د هر موسیقار سړي ته سو ګوره کنه دغه پزله کې بچاته سیم نه بهشکه خیال دی مونږ کله خپل ډډه بلاسې هغه په دې کې ځان نه وباسو نه هم د چا سره کارستې نه به چا پسې کنزل کړو نه ویل کړو نه د چا بد کوو او نو دا خو داسې یو سدا بهر شی دی چې په دې کې خو لکه مینې خورېږي خو نفرتونه نه خورېږي زنده باد ها غنی خان وایي که نه چې رباب څه دی مړ ګډورې او د توت وچه تنه ده خو چې سوز د ادم راشي هله هم وکړي ربابو نو راځئ د دې طارق سره رباب دی او طارق ته د کوم ځای یې وعلیکم السلام تاریخ د دیر دی کنه او جی دیر را ها ورګه تاسو سره کینم دا تاریخ دی د دیر دی د خپل مزدوری کوي او سار د ورځې مزدوری کوي دا ټول ملګری چې دی خپل روزګار کوي بیا راشي د شپې نور خلقوم خوشاله کی او ځانم خوشاله کی نو طارق ته بوس دا وایو چې رته رباب وغوا لکه غنی خان چې وایي چې رباب څه دی مړ ګډورې او د توت وچه ته نه ده خو چې سوز د ادم راشي الله هنګ وکړي رباب لږ وغږوه اوس تاسو ټول ملګرو ته دا تپوس ته نه کوم چې تاسو د تاریخ نه څه واورېدو کنزل واورېدو تاسو د دروغ واورېدل څه پیغام یې درکو خوږ لکه د غنی خان چې کومه خبره کوي کنه چې رباب څه دی مړ ګډورې غنی خان په دې کې د الله تعالی هغه کاریګري مونږ ته ښایي او په دې کاریګری کې الله تعالی په مونږ باندې کم سود کوي لکه زه تاسو ته وایم چې الله سبحانه وتعالی مونږ له سترګې را کړي د سترګو دپاره الله بے پناه رنگونه جوړ کړي دا څه رنگونه چې دي دا صرف انسان ته ښکاري حیوان ته نه ښکاریږي ټیک شوله دا د سترګو د خوشحالولو لپاره
الله تعالی مونږ له جبر کړی د جبه د پاره به حساب خوندونه دي د سروي په جبه کې دا خوندونه ني او الله سبحانه و تعالی مونږ له پوز را کړی د پوز د پاره الله به حسابا خوشبو وګمه پیدا کړی دا وګمه سروي نشي راخلی د غرنګ الله سبحانه و تعالی مونږ له وګونه را کړی دي نو وګونه د خوشالولو د پاره چیرې زما دا بنده د وګونه باندې خواګه وازونه نو الله سبحانه و تعالی د باران نواز وباسي د سمندر نواز وباسي او الله سبحانه و تعالی چې د مرغونه او د غرنګ د آلات موسیقینه نو غنی خان چې وای چې رباب سه د مړ ګډوره داس شه دی دا یو مړ ګډوره دی او داینه دا د مړ ګډوري هغه سرمندا او د توت وچته نه ده دا تنه چې د توت وچته ده د وچ توت تنه ده خو چې وای غوا ها دا د خوک پچا ولګېدو چې سوز د ادم راشي چې کل د انسان په زړه کې مینه پیدا شي نو اله دا هنګو کې د ساروی پړه کې مینه ای نو ساروی ته کو دا غږ خون بولور کې او نو دا الله تعالی د انسان په زړه کې یو سوز خې دی یو مینه خې ده او د دې مینه در بیدارولو د پاره چې د انسان په ما باندې مین شي نو د دې سيزونو نه خواږه आवाज وباسي لکه در باب نه ټیک شو لې ها وس دا زمونږ یو ملګری دی دو ملګری دی کنه او زه تاسو ته په دغه ویم چې را تاسو ته جواب میلاو شي ښه په ثبوت سره په دلیل سره چې دا ګناه دی که ګناه نه دی نو ستاسو نوم دی فواد ته د کوم دی د مردان دی فواد د مردان دی خپله مزدوري کوي او بچو له رزق ګټي زه ته دا دوپړی ووهم پدې کې تاسو ته څه په نظر رااله د ګناه څه خبره تاسو ته په نظر رااله تا ته ګناه څه وکړو دلته څه ګناه دې وکړو نه جینه جینۍ ته دې وکتل نه بالکل ها د چا کنډر دې وکړو یس نه ونه که نه نو دا څنګه بیا ګناه شو دا کم حدیث چې راغلی دی د موسیقۍ متعلق چې دا حرام ده نو هغه ګورې ضعیف دي تاسو ته ما ثابته کړله ها دا بل ملګری ستاسو نوم دی بچیا زهیب زهیب مقصد دا چیرا دا ټول آلات موسیقی دی په دینه چې الله دا آوازونه روباسي نو دا د څه لپاره روباسي دا د مینې لپاره چیرا زمونږ په زړه کې د الله مینه او د الله سبحانه وتعالی سودونه مونږ یاد کو چیرا زمونږ په غوږونو باندې الله سومره سودونه کړي دي اوس پکې د مسافر د پاره یو درې څلور ټپې دوی ته ډالې کو او بیا به د غلیستان یو غزل ته ډالې کو
Dayar bir doke, danar gız koyuna.